बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स एक्सरसाइज 5.3 के बमंगन क्वेश्चन नंबर 7 को 6x³ - 15x² - 9x। दोस्तों मावेलू चुड़ुम बनी बतासो क्वेश्चन तगोरे और द फैक्टराइजेशन डुम बनी उसूल दा बतासो पजें के याद देख दे दा बगोरे च पदे टूल के मुंग सरा स कॉमन शतो कना दस ओगरे द नंबर्स च कम दी दा टूल पत्री डिवाइड कीगी सही शो यो पर की 3 कॉमन शो बलता सो गो रे नु दा एक्स डेल्टा मैक्स ते डेल्टा मैक्स ते टूल ना कम पावर चरी ने दा पर के एक्स ते नु दा सिर्फ एक्स पते न मुंगा कॉमन को शाबास एक्स और सरवा 3 कॉमन को ठीक ता नो डेल्टा के बमुंग सर सर आशीदा ची पत्री डिवाइड के 2 बार आशी और डेल्टा के बा एक्स स्क्वायर दा ची पत्री डिवाइड के न पाई पर आशी और डेल्टा के बा एक्स राश दा ची पत्री डिवाइड के न डेल्टा बा 3 राशी और एक्स ते ना आल लड़ी बाहर शु ठीक शो हाँ नो तासोस गोरे دا 3x په تر د اخره پورې مونږه په خپل ځای باندې راکوزو او دې کې دا 2 او دا ماينس 3 دا په خپل کې ملټیپلای کې 2 ملټیپلای بای ماينس 3 د دې نوم سره سره راځي ماينس 6 اوس به تاسو دا سي دوه نمبرز ګوري چې دا غي د پروډکټ نه ماينس 6 راشي او هغه دوه نمبر مونږه پلس یا ماينس کو چې دا غي نه ماينس 5 راشي सही था ना आगा मुंग सरे सरे 6 वन जा खो कोजे यो नंबर मा सरे 6 थे यो वन दे न ददी द्वारो न बा माइनस 5 संग राजी माइनस 6 और दा प्लस माइनस 6 प्लस 5 न मुंग सरा माइनस 5 राजी और चे माइनस 6 मुंगा 1 सरे मल्टीप्लाई कुनु माइनस 6 राजी दे मतलब दाश चे मुंग सरे आगा दो नंबर सरे यो माइनस 6 थी यो 1 दे ठीक था नो दा बमुंगा चे कम दा मिडल टर्म दे माइनस 5x दे पजे बोली कु माइनस 6x प्लस 1x और दा माइनस 3 बा पखपल जे बांदे बोली के नो ता सो गो रे दे द्वारो ना बमुंगा 2x कॉमन कु دینا خو 2 بہار شو یو ایک سم بہار شو نو ایکس را رہے مائنس دا 6 چی پا 2 ڈیوائیڈ کنو 3 بہار شو یو ایکس خوتے آل لڈی بہار شو نو سر با 2 ایکس انٹو ایکس مائنس 3 را شو اس دے دوارو کے کامن سا نشتا نتا سو باتے نسا کامن کے 1 باتے کامن کے پلس 1 چی دے دے کے کم سائی نی آگا والا 1 دا پخپل جولی کے ایکس مائنس 3 ٹھیک شو تاسو گورے پا دیکی دا x مائنس 3 مونگ سرا بیا کومن دے مونگ سرا برا شی 3x دینا با دا x مائنس 3 مونگا کومن کو ٹک تا او دل تا کسا پاتی شو 2x او دل تا کے پلس 1 دا ستاسو جواب شو 6x پا زیر question number 9 کی مونگ تا وی 2 پلس 5t minus 12t square منگا بس چلو کدا 2 بدے minus 12 سرا multiply کو 2 multiply by minus 12 نو دینا براشی minus 24 سب بتے راشی minus 24 بتے راشی اس منگل دا سی دو نمبرز قتل پکار دی چی دا غی دا پرادکٹ نا خو minus 24 رازی خو کو آغی انسی منگا plus minus کو چی دا غی نا plus 5 رازی دا سی نمبرز دا سو گو رہے چی دا غی دا پرادکٹ نامنگا ملٹیپلائی کو زر بے کو چی دا غی نا 24 رازی 6 پور ام دے خدا 6 پور نامنگ سر بیا 5 نا رازی اینا 1 رازی کا نا یا تینا 10 رازی ایٹ اور 3 چی ملٹیپلائی کو نسطے رازی صحیح شو او دا 8 او دا 3 نو مونگا پلس 5 سنگا راو لیو چی دا 8 نو مونگا 3 مائنس صحیح شو پلس 8 اور مائنس 3 نو بسرا شی پلس 5
او دا 8 چې مونږه ماينس 3 سره ملټیپلای کو نه دینه به ماينس 24 راشي مطلب دا چې هغه دواړه نمبرز مونږ سره یو 8 دی یو ماينس 3 دی دلته کې به مونږه راواخلو او د دې پای په ځای باندې به ولیکو پلس 8t ماينس 3t او دا ماينس 12t سکوير به په خپل ځای باندې ولیکو صحیح شو اوس دې دواړو کې مونږ سره څه کامن دي 2 کامن دي 2 کامن دي چې 2 تینا مونږه کامن کو صحیح شو t دلته نشته ښه نو دا به 2 1 ځا 2 شي او 2 4 دا 8 اور سره به t راشي دلته کې خدا ماينس دی یو به دا ماينس کامن کو یو دا 3 دی او دا 12 دی نو 3 به کامن کو دلته t دی او t سکوير دی نو یو t به ته کامن کو نو دا 3t کامن شو 1 راغی چې دا ماينس من کامن کو نو دا ساين به چینج شي دا به پلس شي دا به شي 3 4 دا 12 او دا t سکوير دی چې یو t ته نه بار شي نو مون سره به 4t راشي نو تاسو وګورئ دا بریکټ والا فورشن چری دا بیا دواړه سیم رالل نو دا به مونږه کامن کو 1 پلس 4t دلته کې براشي 2 ماینس 3t دا ستاسو جواب شو کوشن نمبر 11 مونږ سره دی x پلس 1 هول سکوير پلس 3 انټو x پلس 1 پلس 2 نا اول فرسٹ اپال مونږه دا سیمپلیفای کو چې د دې نه مونږه یو ایکسپریشن راولیو یا نه پس بیا فیکٹرایزیشن وکړه نو تاسو دا کولو کې په a پلس b هول سکوير باندې دا راشي x سکوير پلس 2 انټو x انټو 1 او پلس 1 سکوير a سکوير پلس 2ab پلس b سکوير او دا 3 دې دواړو سره ملټیپلای کړئ نو دې نه راشي 3x پلس 3 او دا 2 په خپل ځای ولیکئ ٹھیک شو نو مونږ سره بس راشي x سکوير او دا بس راشي پلس 2x او پلس 1 پلس 3x او 3 پلس 2 نو بس راشي 5 اوس دا لغون ته ارینج کې دا x سکوير شو دا 2x دی له بتا سره ولې دا 3x او دا 1 نو دې سره بولی کې پلس 5 تاسو سره کوېشن راشي x سکوير پلس 5x او پلس 6 نو دا دې به تاسو فیکٹرایزیشن کوو اوس دا مونږه سیمپلیفای کو اوس په مونږه د دې سو کو دا دې به مونږه فیکٹرایزیشن وکړو ها نو دا تاسو راوخلې x سکوير پلس 5x پلس 6 دې دې کې 1 دې دا 1 دې 6 سره ملټیپلای کې 1 ملټیپلای بای 6 نو څه براشي 6 براشي ٹھیک شو اوس تاسو داسې دوه نمبر ماته وایي چې هغه زه ضرب کم ملټیپلای کم چې دا غینه 6 راشي او هغه زه پلس کم چې دا غینه 5 راشي نه 6 1 ځا نه 4 1 داسې دوه نمبر 2 3 ځا 2 ملٹیپلائی بائی 3 نصر آجی 6 اور 2 پلس 3 نصر آجی 5 صحیح شو دے نبرا شی x سکوئر دے پاسے مونگو لکو 2x پلس 3x اور دا پلس 6 با پخپل جیلی اس دا دے دوالو نا x کامن کا نا دا برا شی x دے نا دا x باہر شو نا 2 رالا اور دے دوالو نا 3 کامن کا دا براشی x او 3 2 زا 6 دا x پلس 2 پا کے بیا کامن شو نو x پلس 2 براشی او دلتا کے براشی x پلس 3 براشی دا ستا سو جواب شو